د پیغمبر په دشمنانو کې غټ دشمن کم دی هغه انسان چې هغه په ختم نبوت ډاکه غورځي د دې نه د پیغمبر مبارک په دشمنانو کې غټ دشمن بل نشته د خدای په دشمنانو کې غټ دشمن کم دی چې څوک شرک کوي مشرک دا د خدای غټ دشمن دی او د پیغمبر په دشمنانو کې غټ دشمن کم دی یو خدا مشرک شده که د خدای دشمن د پیغمبر دشمن خو چې کم خاص دی نو هغه د ختم نبوت ډاکو چې څوک د پیغمبر ختم نبوت دا نه مني دا صفت او زه به یو مثال درکړم دا احد په غزا کې په جنگ کې د حضور پاک ترو حضرت حمزه رضی الله عنه شهید شو دا د پیغمبر مبارک ډیر نیاز بین ترو ډیر ورته ګران او د چا د لاسه شهید شو یو سړی وحشی نو او د پلار نوم یې حرب و وحشی ابن حرب دی دغه وخت کافر و وروسته خدای بیا مسلمان کړی نو د هغه د لاسه دی شهید شو او دا وحشی ابن حرب وای دی چې لمسولی و دا زاده دی غلام و دلی دا لمس ورکړی و چې مونږ به د ذات کړو او حضرت حمزه به وجنې نو دی وی ما سره یو وړه غوندې نیزه ګی وه عنزه ورته وی یا عنزه په عربی کې تیره کړې مې وه ښه خلخل نو یو کاڼی و د هغې شا ته پټ ناست وم حضرت حمزه د ما خوا کې تیر شو وی چې هغه نیزه ګی مې وروویشته په هغې به یې د لرې ځای نه ویشتل کول نو وی رسا په دې نوم مې وویشته دومره تیره وه چې هغه نیزه ته شا ته ووته وی ما پسې ګواښ وکړ خو بیا چې خېټه د بنده سوری شي او نیزه ته شا ته وځي نو بیا د قدم نه راپرېوت د پیغمبر مبارک ښکلې تره او قیمتي تره دا شهید شو او بیا چې د چا په لمسه باندې شهید شوی و د هغې نوم و هندا دام بیا رست خدای مسلمانه کړی هغه راله او د دې حضرت حمزه نه پوزه پرې کړه بخاری کې راځي وقد مسل به او په اسدالغابه کې راځي چې غوږونه او سترګې او پوزه او شونډې ته مکمل پرې کړلې په مړونه سترګې ته وایسته پوزه یې پرې کړه غوږونه او شونډې او په دې باندې صبر نشوه نو سینه والا او شلولا او زلی تیره و اسپاغی چکونه و لگول او اینه تیره و اسپاغی چکونه و لگول چه دا خرم واغی تیر نشول تینکنه بیا دا پوزا و غوگونه و دا شنده و دا سترگی را واغشتل نو دا دیکنه امیل جول که نو اغی هنده پا غالا که واچه او گره دا بخوشحالا و یعنی پیغمبر علیہ السلام لے یو درشن ورکاو حضور پاک لے یو پیغور ورکاو کہ دا دستا دا تر اندامونا ما غالا کیا چولی دی ما امیل کردی دی خوشحالیم گڑے گا پا خودے حضور پاک دی ارزیاد خپا سید و شہدہ دا ٹول و شیدان و سردہ ویزلم غواری ادا حمزہ خخ نکم او دا مارغان او دا حیوانات راشی او دا غوخی او خوری که دا قیامت پر از نور خلق دا قبرونو نپاسی او زما دا ترق وخی دا مرغانو او دا دی حیواناتو دا خیٹو نروزی او اللہ تا مخامخ خدری او که دا کار کوم نو بیا با خلق پل مڑی نخخی ای با چی حضور پاک پل تر ندی خخ کلی منگی ام نخخو نو با امری مجبوره خخو پا یو یو صحابی یو یو جنازه شوی وان او په حضرت حمزه باندې و جنازه شوی ډیر دلمن او رسول الله مبارک وی ما خو د کافرانو مړو سره دا چل نه دی کړی ما خو ابو جهل سلام دا چل نه دی کړی ما خو عتبا او شیبا او امیه او ظالمانو سلام دا چل نه دی کړی دوی خو زما تر پورې ډیره خندا کړې ده په خپله سرمن حضرت حمزه پروتو او ټک ټک ټکلې لکه د قصابی سرمن باندې چې څاروي پروت دی دغه سه ټک ټک غریب شهید پدې سرمن د پاسه پروت
دا وحشي لال چې کله مکفت شو نو دا وحشي تخت طائف تا چې طائف تلا نو الته بیا ایمان تړو شو چې مسلمانېګه خو یاره دا چې زه حضور پاک ته مخامخ شم نو ما خدا غتر وجل دې او یوازې وجل نه اغه ظلم میکړی دې پدې کائنات کې د ځمکه د پاسه او د اسمان لاندې د ظلم چا نه دی کړی چې زما دا غلطي به معاف شي او که معاف به نه شي چا ورته ویل لکه استازو ته حضور پاک غږ نه کوي دی قانون دی نو چې استازي دي د قومونو نو تم یو استازي په شکل کې لاړ شي پته به ولګي چې معاف کوي دی که نه او استازی نه وژلې نو دی وایي چې استازي تلل زم ورسره لاړم مدینه شریفې ته ورسېدم چې په حضور پاک ته مخامخ شوم خو د مکې کس وپېژندې فورا نه وپېژند ما ته وي انت وحشیون الک ته وحشي ما وی نعم وپېژند بیا دویم نمبر څه وایي انت قتلت حمزه حمزه تا وجلې دی بس ما وی چې مکه خبره وه چې څه نه یریدم پونه ځمکه وتښتېده اوس کویم چې او ما وجلی دی دا خو بې ادبي ده چې د پیغمبر مخکې هغه ته یم ساتره ما وجل کویم نه مې دی وجلی نو دروغ هم دی ومنیم نه څه وایم وی ما وی قد کان من الامر ما بلغک صاحب چې تا ته خبره څنګه رسېدلې ده ټیک ده مطلب یې ده چې ما وجلی وی ما ته حضور پاک فرمای او څنګه راغلی ما یې صاحب ایمان له زما رونو قسم دی ایمان ډېر لوی نعمت دی او دا مونږ تاسو له خدای راکړی دی ټول وایي الحمدلله داسې نه شوق سره نور شوق سره په ایمان کې څوک خوشاله ټول دی وایي الحمدلله مونږ تاسو ته پته نه لري دوست جاپان ته تللی وم یو نهه ورځې مې تېرې هلته پته لګي چې ایمان څونه خوږ شی دی دلته پته نه لګي تیاره چې دې نه لیدې رڼا پته نه لګي چې کفر ووینې په دې خپلو سترګو نو تا ته به د ایمان پته ولګي په خدای ما د خدای شکر ادا کو مې الحمدلله خدایا چې ایمان غوندې رڼا دې راکړی څه له راغلی ایمان له راغلی ایمان راوړې او د الله رسول ما خو مړی کړی او بیا ستا مبارک تر حمزه او هغه سره څونه ظلم زناکاری هر څه چې څه ګناهونه یې دا ټول مو کړی دي نو چې زه ایمان راوړم دا هر څه به معاف شي او که نه رسول الله مبارک وفرمایې او که د زړه نه مؤمن شو مسلمان شوې بلکل ارس بدت معاف شي الله ډېر مهربان ذات دی چې تا د چا نه څپېړه وایسته او کور ته لاړه چې ما معاف کا نو معاف به دې کي خو بیا به هم دنه تپوس کوي چې دا څپېړه دې ولېستېله په خدای قسم که دا تپوس الله کوي سل کاله چې دې کفر کړي او بت ته دې سجده لګولي او د لړه د اخلاص نه دې کلمه وي مسلمان شوې په خدای ارسه درته معاف عیاذن بالله چې خدای ته دې ظلم کړي او چې ایمان دې راوړه څه خلاص تپوس هم دنه نه کوي چې دا وایي چې ما وایي بالکل هر څه قبلېږي ایمان مې راوړو مسلمان شوم وایي ما ته حضور پاک فرمایي چې وحشي یوه خبره ده هل تستطيع ان تغيب وجهك مني دا طاقت تشته چې دا مخ زمانه بل خواکې دا مسلمان شو هر څه معاف خدا مخ ته ګورم ستا سترګو ته ګورم د خپل محبوب تر سترګې را مخکې کې ستا شونډو ته ګورم د خپل تر شونډې پرې کړې را یادېږي ستا غوږونو ته ګورم د خپل تر پرې کړې غوږونه را یادېږي ستا پوزې ته ګورم د خپل تر پرې کړې پوزه یادېږي او ستا سینې ته ګورم د خپل تر اغه شلېدلې سینه او زړه اینه را یادېږي که دا طاقت دي چې ما نه دا مخ بل طرف ته واړې مې چې اوشته لاړم.
توره مې واغېشته چېرته ځم سواغړی ښه مقصد دلته دی ما وی لوی جرم مې کړی دی بدل اخلاصوم د پیغمبر ډېر نږدې محبوب مې وجلی دی اوس به د پیغمبر غټ دشمن وجنم اله بدل خلاصېږي نو دغه زمانه کې مشرکان مو په هغې ورنه لغي یهودیان مو په هغې نه ورځي عیسایان مو په هغې نه ورځي منافقین مو په هغې نه ورځي په چا ورځي په غټ دشمن د پیغمبر چې هغه ته مسلمة الکذاب وایي چې چا د ختم نبوت په پټکي ډاکه غورځولی ده په هغه ورځي او دې څه وایي وایي زه ورځم په مسلمة الکذاب پسې لعلی اکافئ به حمزتا اکافئ به حمزتا د حمزه بدل په خلاص هو چې قیامت پرد الله وایي د پیغمبر ډېر لوی محبوب دی وجلی دی زه الله بدل مې خلاص کړی دی د هغې په مقابله کې د پیغمبر غټ دشمن مې وجلی دی وایي لاړم مسلمه داسې د خپل پوج تماشه کول او دا د ابوبکر صدیق زمانه ده رضی الله عنه او مکه نېزګې مې راواغېشته ور ومې شغوله او په دا خېټه مې وویشته او نېزه ته پورې ووتله او خدای مردار لعلی اکافئ به حمزه د حمزه بدل په خلاصوم نو د حمزه د حضور پاک محبوب ترو د هغه بدل په چا خلاص شو د پیغمبر په غټ دشمن پته ولګېدا چې څوک د پیغمبر په ختم نبوت ډاکه غورځی او څوک د پیغمبر خاتم النبیین نه مني د دنه غټ دشمن دا بل نشته دی.